افغانستان په 2022 میلادي کال کې هم له سیاسي انزوا سره مخ و. هیڅ هیواد د سرپرست حکومت په رسمیت پیژندلو ته زړه ښه نه کړ. د نومبر پر 10مه 1/16 هیوادونو په هغې غونډه کې چې د ملګرو ملتونو له لوري د افغانستان په تړاو جوړه شوې وه 43 مادهیز پریکړه لیک تصویب کړ. روابط جامعه جهانی و تعاملشان با طالبان بر اساس پیشرفت و تطبیق مواد از قطعنامه تعلق داره و به تعهدات و عملی کردن تعهدات طالبان. اسلامی امارت په ځلونو ویلي چې د پرسنت پیژندنې ټول شرطونه پوره کړي دي. د ایجا دست غرب است، آنها نمیگذارند که یک حکومت اسلامی به رسمیت شناخته شده باشه و همکاری با آنها شد. سره له دې چې سرپرست حکومت په رسمیت ونپیژندل شو، خو اروپایي ټولنې او د هند، متحده عربي اماراتو، روسیې، ازبکستان، چین او پاکستان هیوادونو په افغانستان کې خپل سفارتونه فعال وساتل. اوس مهال په کابل کې د جاپان سفارت خپل محدود کارونه پیل کړي او لږ تر لږه اړین کارونه ترسره کوي. د 2023 میلادي کال د اکتوبر پر 10مه یوې سرچینې تورونیو ستایید کړی چې د اسلامي امارت د استخباراتو لوی رئیس عبدالحق وسیق د امریکا د مرکزي استخباراتو د سازمان له مرستیال او د دغه هیواد له ځانګړي اساسي سره په دوحه کې وکتل، خو د دغو دوو جګړو استخباراتي چارواکو د کتنې جزئیات څرګند نه شول. تر هغې وروسته د ګوانتنامو او امریکا له زندان نه د سرپرست حکومت دوه جګپوړي غړي خوش شول. اسدالله هارون او بشیر احمد نورزای چې په حاجي بشر مشهور دی او د اسلامي امارت پخوانی مشر ملا محمد عمر مجاهد ته نږدې کس و، د امریکا له زندان نه خوشې شو او په بدل کې اسلامي امارت یو امریکایي وګړی خوشې کړ. په 2023 میلادي کال کې افغانستان ته د هیوادونو د استازو تګ راتګ دوام درلود. چین به اساس منافع خود در افغانستان پیش آمد میکنه، اما تا وقتی که متعقل نشه که حکومت همه شمول شده و دیگران هم سهم دارند در صدر حکومت، افغانستان به رسمیت نمیشناسه. د دفاع وزارت سرپرست ملا محمد یعقوب مجاهد هم په همدې کال کې عربي متحده امارات ته سفر وکړ او هلته یې د دغه هیواد له چارواکو سره وکتل. دغه هیواد ته د ښاغلي مجاهد سفر داسې مهال وشو چې تر دې وړاندې پخواني ولسمشر حامد کرزي متحده عربي امارات ته سفر کړی و. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي هم تر دوی دواړو وروسته دغه هیواد ته سفر وکړ. کلانترین کاری که باید انجام شوه ما باید تفاهم سیاسی کلان باید برسیم. د 2023 میلادي کال د اګست پر 10مه د اسلامي امارت د 1/14 د سفرونو معافیت پای ته ورسید. د ملګرو ملتونو امنیت شورا د سرپرست حکومت د دغو چارواکو د سفرونو د معافیت د غځېدو په تړاو هوکړې ته ونه رسېده. د 2023 میلادي کال د اکتوبر پر 11مه د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د اسلامي امارت د تګلارو له امله د اسلامي امارت اوسنیو او بهرنیو چارواکو ته د خپل هیواد د ویزې ورکړه بنده کړه. په دغه کال کې په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د دایمي استازولۍ څوکۍ اسلامي امارت ته ونسپارل شوه. موږ د افغانستان، لیبیا او میانمار د استازولیو په تړاو دوه ځلې مکاتبه لرله او کمیټې د دغو هیوادونو د استازولیو په تړاو ملاحظې وځنډولې. د جولای میاشتې پر 9مه هغه ټول قوانین چې د جمهوریت په دوره کې تصویب شوي وه د سرپرست حکومت له لوري لغوه اعلان شول. د سرپرست حکومت تر ټولو مهمه غوښتنه د نړیوالې ټولنې له لوري د دغه حکومت په رسمیت پیژندل دي. وبلیدل شي چې نړیواله ټولنه سږ کال اسلامي امارت په رسمیت پیژني او که نه.